أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. أحكام دا روجية ذكر كي دل مخيط كي فرزية الصيام غي ذكر كا وزدل تدريم حكم غي ذكر كي شو إنسان راو لغي فعزر بعد روجه وفري دا عزر دا وجهنا مداغه پر حکم دی فدیه هغه ذکر کئ چې بده دا لازمه ده چې دی فدیه ورکه ایام معدودات دا روجی ونی سره ورځی دی شمار څو د شمار ورځی دی ډیری نه دی دی کی ترغیب ده چې دا لګي ورځی دی یو میاش روجه ده دا یو میاش خو په نسبت د ټول کال باندې لګي دی کنه کله با دیر شي او کله دی او کم دیر شو شي فمن کان منکم نعسو چی وستا سنا مریو بن بیمار او علا سفرین یا بی پا سفر بانده فمن کان منکم مریضن او علا سفر سر او عذر ذکر کی دی مانا دادا سوک چی بیمار دی او علا سفر ولم یصم او روجی وننی ولدا مانا دا فعدتن ندبان دي عدت دي نشمارن دي من ايام اخر دور زنورنا فعدتن منف عليه عدة فدبان دي دا لازم دا جدي بشمار كي جدا كمي ورزي روجي خوڑلي دي دري دي سلور دي پينز دي كلس دي دا بوشمار او دا دي دا عدت مطابق با فنور ورزو كره دي قزيرا وغرزي وعلى الذين وقاغ كسان باندي يطيقونه مجفى طاقت باندي نسيدا روجا فدية فدية وركوين دي طعام مسكين خرات ليو مسكين دلتا وص دا دين مراد سوك دي دي كدو تفسير دي يو تفسير خدا دي يو مطلب دا دي ابداغ اولاني مانا غاني بيدا آيت منسوخ دي دا حكم ابتدا كي هو بمنسوخ شوه دي وعلى الذين اوقعوا كسان وبني لازم ده يطيقونه چې په دروجي د نیولو طاقت لرلې شي او طاقت به وجود یې مننی سي د باندې فدیه د طعام دی او مسكين د دې روجي په بدل کې مطلب دې سره د قدرت نه روجي نه نيس او فدیه ورکي دا حکم په ابتدا کې او به منسوخ شي ابتدا کې حکم آسان له موږ کرچا یو دمه په نه را سخته ولا کاسو پروژه نه نيسي خير دي فيديو دي وري کي دويم دادا بل مراد د ايت نه دادي وي چر دي نه مراد دي شيخ فاني لقد عبد الله بن عباس رضي الله عنه فرمایلي دي وسلم ابن عقوع رضي الله عنه پر روایت کي رازي اغه ډير بوډاګان اغه دایمي بیمار چې بیماری بوده د همیشه ده بعض انسان دایمي بیماری او د روجي طاقت پد کې نشته ده نو د باندې لازم د چکلې روجه او خړل ځکه دا مسلسل بیمار دی شیخ فانی دی انتي بوډا دی ضعیف دی او دا رنګ بوډای زنانه ده د دې یو روجه په بدل کې به فدیه ورکړي نبی معنا دا دا په هغه کسان باندې لازم دا یتیقونه چې په تکلیف باندې نیسی دا روجه به بده سي معنا کې یتیقونه په تکلیف نیسی فدیه تن فدیه د طعام مسكين خوراک دی او مسكين دی ځکه یو تیقونه کې دوه درې تفسیر علماو کړی دي یو معنی دا کړی دي کې لا زائد دی او لا پکې حذف دی او نه لا پکې حذف دی معنی دا اصل کې یو تیقونه دی چې لا یو تیقونه
طاقت نشته دروجی نه ول چې طاقت نشته ده نو بدا معذور دي چې معذور دي بس یو روجی په دې فدی خپل ور کی کړ نیم سوع یو سوع چې مې ځواني نیم کې دغه دی یو روجی په بدل کې دوی هم دې کې معنا سلبی ده سلبی معنا ده ده په هغه کسان باندې یو طیقونه چې طاقت نه لري دروجی نه ولو د سلب معنا به بازو کړل دریم معنا به چاته سي کړل چې نه یو طیقونه معنا در چې په ډیر زوري نيسي ځکه طاقت ال استعماليږي چې انسان دروجی برداشت نشي کولای په زور یې نيسي او پوره طاقت دا پوره برداشت کی او پوره طاقت سره کینواله په زور زوري نه ونيسي دا مطلب دی برداشت نشي کولای په ډیر سختي باندې نيسي او نور معنی په کوم لمو کړی نبی مطلب دا دی په هغه کسانو باندې چې ډیر تکلیف باندې روزنی سي او دا روزنی ولول تکلیف ورکي نو دې دی وسو خوري ځکه بیمار دی ډیر سخت یا دار چې په سفر کې دی انسان تکدا روستو راځي روزنی ولول تګران نو دله به فدیه دا طعام دی مسكين دی خو په اوله معنی باندې چې موږ طاقت با وجود انسان روزنی نيسي نو فدیه دا حکم منسوخ شوی دی اوس خوځي انسان طاقت کی خامخا بروجه نیس په فدیه باندې نه خلاصې فمن تطوع عن عصوب چې هغه په خوشالۍ باندې وکي خیرن یونی کی معنا دا ده د کی اشاره دي ته کروجه نیسې ک فدیه ورکې دا ټول کارونه په خوشالۍ باندې په کار دي اخلاص په کې په کار دي فهو خیر له نو دا کار به غوړی د لپاره وان تصوموا قطا سروجه ونی صحیح خیر لكم دا بغور استاسو د پاره پاول معنا معنی چواله پاول توجی سره چې موږ ولایت منسوخ لري چې سره طاقت انسان روجه ونی سی فدی دی ورک نبی معنا دا ده د فدی ورکولونه دا روجه نیول تاسو له غوړه دی د ابتدا کې دا حکم او دویم توجی باندې به معنا دا ده چې بدی روجی نیول کی فی نفسه فایده شته دی اگر چې تا ته خو عذر دی د عذر د وجه نه نشنی ولې خو فی نفسه پروجی نه ولو کې فائدې شته ګور دا ډیر غوره کار ان کنتم تعلمون کجر تاسو کویږئ شهر رمضان الذي انزل فيه القران اوس دې زین دریم حکم د روجی د میاشتې تعین د تکې مخ کې خو شمار روزي اوس وی دا کمی ورځې وي هغه د رمضان میاشته کړه او د دې حکمتونه د قضا دام ذکر کړي بیا چې کوم دی په دې آیت کې سلور خبري ذکر کړي بلکې پنځمه مو سره شته لري چې ولعلکم تشکرون شهر رمضان الذي میاشت رمضان غدا انزل فيه القران چې نازل کړي شوی دی په هغه کې قران پکې نازل کړي شوی معنا دا چې قران نزول پکې شروع شوی دا معنا ځکه په ليلة القدر کې شروع شو کنه قران او ليلة القدر د رمضان په اخره کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نشه اولنی وحی راتله د رمضان اخری 10 او شپې دویم قول وکړه دا کړي میاشت د رمضان غدا چې نازل کړي شوی به دي کې قران معنا دا ده د برن راغلي د عرش نه هغه اسمان د دنیا ته راغلي دي انت الله رب العالمین نازل کړي قران پکې نازل لې نو عظمت القران ته په دې کې اشاره شو چې قران هغه کتاب دی چې رمضان کې نازل لې نو رمضان عظمت هم دې معلوم شو کنه رمضان هغه عظیم میاشت چې قران پکې شروع شوه دی دومره اوچته میاشت اوس د قران کریم عظمت ذکر کړي دا څنګه کتاب دی هدل للناس دا پوره هدایت دی د پاره د خلکو د الله رب العالمین دی طرف نه هدایت نامه د ټول خلکو ته هدل للناس وبينات نو په دې کې ښکارا احکام دي من الهدى د هدایت مخکنینا مخکنیو دینونو کې چې کوم هدایتونه هم په دې کې موجود دي دا داسې کتاب دی والفرقان او فرق کوم کې دی په ما بین د حق او د باطل کې اوس ورپسې الله رب العالمین احکام دروجی ذکر کوي بیا وی عذر که یو سړی بیمار دی یا په سفر کې دی روزه نیول او تګران دین به دی په نورو ورځو کې شمار راو ګرځي کنه
او بیان الحکم بیا کی د دین پس یرید الله بكم اليسر نب الورس او پینځه فیدی دی بده کی فمن شیدان رسول چې حاضر شو منکم استاسنا حاضر شو من وی مندلا استاسنا الشهر ادا میاش د رمضان فلیصم هو نو د دې روزه دی ونیسی حکم شو رمضان میاش حاضر شو تاسو کې سره حاضر شه د رمضان میاش د روزه ونیسی معنا دا د روزه مندل د دې میاش یا عالم شه په دې باندې شهید په معنا د دې مرزي علم تراغه په خپل خو ونلیدله مسلمانانو گواهی وکړل چې لکه روزه میاش لیدلې شوی د رمضان فلیصمون دې روزه ونیسی په دې باندې اوس لازم شو چې کله دې بالغ دې عاقل دې او مقیم دې په زیبان دې روزه نیسی ومن کان مریض او اوسو چې بیمار او علا سفر یا وی په سفر باندې فعدتن بدبان لازم نشمار من ایام اخر نورز نورنا فنور ورځ کې دې به دې قزا راو ګرځي د بیماری د وجې نه نشنی ولې په سفر کې نشنی ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه سره روان عثمان مقام ته ورسید د مدینې نه لګبار ګرمي مو تکلیف د الله نبی صلی الله علیه وسلم لاس چت کړ روزه و ملګرو ملګریم روزه نو روزه ښکارا ما ته د دې لپاره چې ملګرو ته پته ولګي چې لکه په سفر کې بازار باندې سخت مته ورو تکلیف یې ته په سفر کې به روزه خیر دی ما ته پرستو به راو ګرځي هیڅ تکلیف ته نه به ونی سه ځکه الله رب العالمین اس فرمایي یرید الله بكم اليسر ولا یرید بكم العسر دې کو حکمتونه ذکر کوي پینځه او فائدې یرید الله وغواړي الله بكم اليسرى پتا سو باندې اسانتیا اسانتیا صدا فی ترک الاداء فی السفر والمرض الله رب العالمین تاسو ته دا اسانتیا درکړل چې تاسو ته وي خیر دې روزه مونی سي په سفر کې او په سخت بيمارۍ کې دا اسانتیا شو د الله رب طرف دویم دا ولا یرید نو غواړي الله بكم العسرى پتا سو باندې تنگسي او تکلیف تنگسي باندې نو غواړي پس کې فی تخصیص الایام بتخصیص د خاص ورځو کې دا در طالب نه دی ویلي تنګی دی نه چې ګوره روزه خو دی خوړله اوس د عذر د وجه نه خدا پینځه روزه یا د لس روزه چې تا خوړلې دا به ګوره په اگست کې نه سي دا به ګوره په جولای کې نه سي دا په سخت ګرمۍ کې نه سي نه مړچ په دې اورس مېشت کې کله موقع ملا و شوې نه سي دا څومره آسان شو دومره خبره آسان کړه د دې ته نه دی ویل چې لګاتار به نیسی مینس کې به یو نه خوري پینځه روزي دی یا لس روزي دی بس مسلسل به نیسی نه یو نن وې نیسا درې ورځې پس بل ونیسا پینځه ورځې پس بل ونیسا بل مېش کې ودوتی ونیسا تاسو اسانتیا ده کنه د دین اسان تاسو ګران خو نه دی او درې دا د ولی تکمل العده او د پاره دی چې تاسو پوره کې شمار یعنی به مقدار القضاء شمار به پوره کوي په مقدار د قضا باندې منه سمرم چې خوړلې دمرا روزي به بیرته راوونی سي نبل خبر الله رب العالمین کوي سلورما ولي تکبر الله او د پاره دي چې تاسو لې وای د الله علاما حداکم پاغه طریقه باندې چې تاسو ته خود نه کړی دا د الله لوی په پاغه طریقه باندې وای چې تاسو ته خود نه کړی معنی به اتیان القضاء کله چې دا قضا را ګرځوي د الله لوی وسره ذکر کوي دا رنګ علما دي کې دام وای چې ګوره د الله لوی وای په هغه طریقه چې تاسو ته خود نه د نبی په ذریعہ باندې کړی معنی تکبیرات د اختر وای و دې کې دې ته اشاره مخکې ځکه د رمضان تذکره وشو چې رمضان تذکره وشو رمضان روجي دی ونی ولې نو اختر روز راغه اوس به چې اختر مانځل زینو تکبیرات بوي ځکه دا سنت طریقه ده کنه د اختر زمانه نه مخکې تکبیرات وي پینځم دا د ولعلکم تشکرون او دې لپاره چې تاسو د الله شکر ادا کړئ به اطاعته او به عبادته د الله شکر دا دې چې دا غي اطاعت او عبادت او بندګي وکړي و اذا سالك عبادي عني فاني قريب اوس ګوره د دې د روزي سره مناسبت دی نو د دعا آیت راوړي سلورم حکم دی دی آیت کی دا په بارا دو دعا کرو گورا روجه چی دا سبب دی دو قرب دا اللہ پا دی بانی بندہ اللہ تا نزدی شلو
چې کله الله ته نږدې شو نو دی وخت دعا قبلېږي الله تقریب شوی دعا وغواړه روژه کې دعاګانې ډېرې غوښتل پکاري خاص کر چې کله پېشمني ټایمي اخري د شپې اخري وخت دی د ورځې بیا چې کله د روژه ماتي ټایم دی په دې وخت کې دعا وغواړه نور لاندې دی غروب شوی او ناستې په دغه وخت کې دعا وغواړه ځکه تا ډېر عظیم عبادت وکړلو او د هغې د اختتام ټایم دی نو دعا وغواړه الله په مختلف اوقاتو کې دعاګانې غوښتل پکاري وإذا سألك أو كلك سؤال كيستانا تپوس كيستانا عبادي زما بندگان عني زما مبارك الله فرمای زما مبارك ستانه زما نبی زما بندگان تپوس کوي فإني قريب دلته تقدير دي په عبارت کې معنا ده فقل لهم مني إني قريب د سره نو دوی ته زما له طرف نه وایي چې زه غواره نږدې یم دا آیت ذکر راغو حدیث کی رازی یو سڑی راغے جا رجل الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم یو سڑی دا اللہ نبی لراغے بیویل یا رسول اللہ اقریب ربنا فننادی ام بعید فننادی آیا زمانگا رب نزدی دے چی مونگو سر دسی در راس خوریو پٹ پٹ دعاو بار او کن اللری دے چی مونگو تچیغیو وو فدیکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ودایت الله رب العالمین نازل کو بعضی وی یو بل قول مفسرین نقل کړی دی چې یهود اعتراض کړل چې مړه الله تعالی غوډیر لری دی نو دعاګانې مته څنګه غواړو نو الله دایت نازل چې زه نږدې معنا دی ته قرب بالمحبه والاستجابه والنصره الیکی زه تاسو ته نږدې په طریقه د محبت باندې او د استجابت باندې او د مدد کولو باندې الله رب العالمين په اعتبار د علم او قدرت مونته نږدې دی کله اگر چې د ذات په لحاظ فوق العرش څنګه چې د مسلمانانو عقیده ده د اهل السنه والجماعه چې الله رب العالمين د ذات په لحاظ فوق العرش اجيب دعوه الداع قبل ما دعاء دعاكم کی اذا دعان خو چې کله دعا زمانه غواړي سوچ کوخه الله وی دعا قبلوم وګور دعا به زمانه غواړي د بابا نه او د پیر نه او د ولی نه او د فقیر نه نه غواړي اذا دعاني ما نه به دعا غواړي چې کله دعا غواړي یو بل کار هم کوا فليستجيبوا لي نو دا خلق دي قبول والي او کی زما دا احکام او وليؤمنوا بي او يقين دي او کی په ما باندې چې زه ول دعا قبلهم لعلهم يرشدون دي پارش دي ورسيږي خپل مقصد ته کامیاب شي په دې طریقه باندې دعا غواړي دعا چې ده په شرعي طریقه باندې غواړي په هغه آداب باندې غواړي کوم چې کتاب او سنت کې ذکر دي په دې آیت کې یو فائدہ خدا ده کله چې یو دعا په جهر باندې ثابت ده په قران او حديث کې او په جهر وي او چې کله په جهر نه ده ثابت او تعال ته جهر کې نو به بدعت کې دعا کې به ځان نه جهر نه کې دا څنګه ذکر بل جهر جهری ذکرونه دا باج خلق یو په حدیث کې دا نه دی راغلی او به چې وسره لاټو پونه موي دا په قران او حدیث کې نشته دا ترې دا دي خلق بدعات او گمراهی د ځانې جوړې کړې بل دا په دې آیت کې د دعا د قبلې دوه درې شرطونه دي یو دا ده اذا دعان الله وی دعا به ګوره زمانه غواړي شرک به کې نه غواړي دا نه چې الله تعالی واس کې هم بابا ته او پیر ته او ولی او فقیر ته وازونه کې لګیای غیر الله ته مخلو ورانه کړل نه اذا دعان الله فرمای کله چې ته زمانه دعا غواړي او زه به دعا قبلو ما سره به دي کې شریکان نه جوړي دویم دادا فلی استجیبوا لی زما احکام منا احکام خو منا په دې زما احکام منا لو باندې ته ماته نږدې کېږي دا مونږ دې دا روزه دې دا زکات دې دا حج دې دا تلاوت دې دا ذکر دې د شنو احکام دي دا معنا اعمال کوا اعمال د الله د رضا لپاره ځکه استجابت کی معنا نه پورا حکم منلو یو اجابت دی اجابت صرف جواب ورکول ته وای او استجابت چی شدی کی پورا حکم منل مراد دی دریم دا د ول یؤمنو بی یقین دی کی په ما باندې چې زول دعا قبلو په دی و یقین کی د زړه په یقین باندې به دعا غواړي ا دې نه معلومیږي دا دعا چې دا اسې دا
خلق ہوئی صرف ترجمانی کئی دا اصل کے غختلے کی گی بدے زلو باندے گوارا زلو پس توجہ باندے دی بانی دلیل حدیث دے دے امام ترمذی رحمہ اللہ را وڑے دے پابواب الدعوات کے دغرنگا امام احمد رحمہ اللہ مسند کے را وڑے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا يقبل اللہ دعاء من قلب غافل لاہن اللہ گورا دعا نقبل ایدہ غزرنا چاگا غافل لے و بے پرواز لدے گورا زلی یاد کرے دعا با دزل پا توجو باندے گواڑی کر زل توجو دینے و بے دے اللہ دعا نقبل دانے جو بازی خلی دا بیدعی دعا گانو آنے دے چیوی سلام جو گرزی اماما نماز کار نکے پا حدیث کی دی وقتی ذکر را گلے نی امامان کے نی مقتدیان کے دا فرض موز نباد اذکار را گلے ادھا گانا کہ کم شیئے چید اللہ نبی ندے کڑے اغا بکئی امامان مملا سوچت مقتدیان مملا سوچت کی دا پا جو مانے دعا داد اللہ نبی ندے کڑے دا چلو نا پیغمبر تا مخایا چو دعا خو خکار دے کر دا خط تا دا پارا خدے دا خکار دا اللہ نبی تا نو مالو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پکڑے گئے کر دا پا جو مملا سوچت اولو امام سر ویزے پا مخ راک کل دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ندی کر دا بدعت دے اگر شیو کچھ پیغمبر کڑے چھ اذکار دی اذکار نہ کہو چھ کم کار دا اللہ نبی نے دیکھڑے کئی لگیا دی نور دین ازان ساتل بکاری بل دا دعاگانی سنگ دی دا امامانو سے جگر آلتا وہ امام دعا کہے وہ پکو تا بلی اللہ ماو بخیز ماو مر اپلا رو بخیز دا چھ دا سنگ دعا دا دا وہ یہ سوٹ کی دیا سی دا غوے لگیا آگا رٹا دی لگا ولی رٹا گوٹا شیو ٹکی دیا غوے لگیا او چلے گا وندی امام تا دعا اگدا کڑا کرا نبی اگا دعا تا متوجیم نیدس کئی امام تا گوری دا بس کل بس کئی سنگ شل کارون یا دلا سوچت کلی نیس اے لکا زکانا نتا خود دا ستابانی خود ایمان دا دی امام تابیداری تر سلام پوری وا لتا چا ترل ایتو تناس خپل اذکار دی کو زہ دا امام متابعت دا سلام نباد گوری نیشتا تکبیر تحریمنا تا غسر پابندوی تر سلام پوری سلام ہو گر زید دا امام خپل کار دی استا خپل کار کزان له دعا غواړي او سير تکي نه خپل ځان له دعا غالي غواړي کې دې شي باج وخت مستا ضرورتونه ډيري دي امام بني ابا زر دعا ختمه کې استا به ضرورتونه لس پاتې نو ته اوس په لا مخ په باندې لاس راکاږي نه خپل ضرورتونه دي وای حتى اسکار پوره کو په قلار کې نه یو ګړته وس الله رب العالمین نه دعا غالي غواړي کله کله وستا ضرورت یو ځای ته په منډه وای او د امام بډیر ضرورتونه دي خپل اجتونه باندې نه غواړي ته هغه ته انتظار کوي دا پابندی نشته دا تکلفات زم دین کې نشته دی بدعاتو کې ګره تکلفات نه دی وجنا اسلام مونږ د دیني پابند کړی بدعا کوواله او په سنت طریقې کوواله او بل دا د په اخلاص یو غواړو د زړه په توجه باندې نه الله رب العالمین به دا دعا قبلې احل لكم ليله الصيام الرفث الى نسائكم هن لباس لكم وانتم لباس لهن پینزم حکم دا اس حکم دے دروجی دے شپے او دورزی ورسر حکم دے اعتکاف ہم ذکر کئی ذکر اکثر دا اعتکاف پر رمضان کی رازی کنا او پا آخری عشرہ کی کئی گئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا اولنے عشرہ کی اعتکاف کڑے دے رمضان پا دوے میں کم کڑے پا درے میں کم کڑے بے آخر کے دے درے میں فضیلت و ترغیب بیان کڑے چھ بس لیلت القدر و تعاون کی تعین پتہ نوان ندائی تلاشی کو شل شپی اعتکاف کڑے ہو زلی چھ پاس اید صحابہ مروان شو ندائی اللہ نبی صحابہ تا اعلانو کدو وحی بزری بانی چی سار شای بدی اخیری اشارہ کدے بورا کہ غواری چی لیلت القدر تا ملوش نبیر تا صحابہ راو نبس اس ترغیب منتا دادے چی دا اخیری چی کمی لس شپی دی بدی کی اعتکاف پکار دی ندائی حکم ہم بکی ذکر کردی وحل لكم حلال قريشي استاذ ظفار ليله الصيام پشپ دروجي نیولو کې رفثو نزدې کېدل او یو ځای والے الى نسائكم استاذ د بيبيانو سره د اسلام نه مخکې دا کار نه روا و مخکې امتونو کې خو بالکل روجه په دې طریقه باندې و چې څنګه به تا روجه ماته وکړي یا به غروب الشمس شو نور بډو شو استاذ سترګې پټې شو بل روجه به شروع شو نو په ابتدا د اسلام کې دا حکم د قشان ته سخت د شسترګې باندې پټې شولې بستا به بل روزه شروع شو نو تا د پاره دا ناروا او حرام او چې تا به د خپلې بیبي نه فایده اخسته یا د خوراک سکاک کړې په دې کې د بعضو صحابو نه خطا یې نه وشو
د الله نبی لراغ مازان هلاک کړي ولی ودا چل شي نه الله رب العالمین دی امت باندې ډیر رحم وکړه سمرا سانتیار نه الله فرمای وحل لكم استاد د پاره حلال کړي شي پشپ دروجی نیول کې رفثو یو زیواله رفثنا مراد د جمع اله نسائکم اله کی معنا د افزا چې خپلې بیبي ته ځان نږدې کړي هن لباس لكم وانتم لباس لهم هن دا بیبیانی چی دی لباس لکم لباس لیستاسو دا پارا وانتم اتاسو لباس لہن لباس دی خلو بیبیانو دا پارا گورا دی تی جامی ہوئی لی دا دیو بل جامی دی خز خاون یو وجہ خدا دا دی تی لباس ولیو زکا دا لباس چی دی دا دا بدن سر جوخ دی نخز خاون تعلقم یو بل سر جوخ دی کرن لازم ملزم دی سنگ چی جامی او بدن یو بل سر لازم ملزم دی دا خزه او خاورن د یو بل لپاره لازم ملزم دي قریبی تعلق دي دا په لباس کې دا ستر پوشی پرده پکې ده نو دا زوجین هم چې کوم دي خزه خاورن د یو بل لپاره سبب دی د پردی د یو بل په وجه باندې د بی حیاي او د بدکارونه بچ او د بدنامای نه الله رب العالمین ولا حلال زریه دونه دا ورکړي نو په دې طریقه باندې حفاظت او ستر راغلی دا دیو بل د پاره سبب دی د پاره دی دیو جنا دا بیبی چې کومه د خزه خاوند دیو بل د پاره د ایمان د قوت سبب هم دی غواره دیو د قدر پکاري په دې طریقه چې الله رب العالمین د دې پوجا ته د ګناهونو بچ کړي ستاد ایمان حفاظت یې کړي ځکه الله رب العالمین دې ته لباس ویل بل مجاهد رحمه الله فرمایي بیبی ته لباس دکوي لري په لباس کې سکون وي دا خزه خاوند هم د یو بل لپاره څه دی سبب د سکون دی اکور والا سبب دی د سکون د سړي لپاره لکه دا برسو سوره روم کې راځي ان شاء الله چې الله رضی په زړونو کې یو بل سره مودت او رحمت اچولې څنګه چې په لباس کې سکون دی نو په دې بیبی کې سکون دی لباس کې سکون دی کنه انسان دی اوس مثلا د ګرمۍ راځي اوڑی راش نچکل زان لی اخبر کمرا کنو کمیس لری کی وچکل تا دخل کو مجلس لورزی نبی کمیس خونده لری که گل بی زروا چه تکا دیکی سکون دی پا اتمینان منی بیا کینه پا مجلس دی لباس کی او سکون دی اتمینان دی کدانی انسان ناقرار ہے بی سکون ہے دا خزا خاون دی اول پارا سبب دی دی سکون نور فو آیدم پکیر علم الله الله تطوا انكم كنتم تختانون انفسكم يقينا تاسو نقصان بم کړي وي د خپل ځانونو ک الله تعالی دغه مخکنی حکم بر قرار ساتلې الله تطوا علم الله الله پوي انكم كنتم يقينا تاسو وي تختانون چې نقصان بم کړي وي انفسكم د خپل ځانونو فكم وخت لو ابقى لكم هذا الحكم کداغه حکم مخکنی بر قرار او باقی پاتې شوی چ بس څنګه دي سترګې پټې شوې د ماخام نه بعد بل روزه شروع نه به تاسو نړیر نقصان کړي کمزوري انسانانه به د نقصانات کړي لکه حدیث د بخاری کې راځي صحابي روزه او د ورځې ستړې شو په تکلیف کې کور کې د خوراک سنون بيبي ویلې زه در سره راوړم خوراک د لګور مراوړم نه هغه چې څنګه ناشته د خوراک په انتظار نور ډوب شو خوراک لار اگر نو ډډې وره سترګې پټې شو بل روزه شروع شو د بیبي چې خوراک راوړو الله ور وزن دی وي هلاك وزاله نقصان ورکړ دا دي سو ما دلې خوراک پروګرام کو ته چې سترګې پټې شي دا بل روزه ستا شروع شو سخت وته کلا دغه حکم برقرار ساتلې نو صلی الله فرمایي فتاب علیکم نو الله پتا سبحانه مهرباني وکړه او عفا عنکم او معفي کړل تاسو ته فالآن نوس باشروهن نزدیکت کوئی دو دی اخبرو بی بیانو سران باشروهن المباشر سطح لیکی یلساق البشرت بالبشر والمراد ها هنا الجماع دات مراد تاسو اخبرو بی بیانو نزدیکت کولیش وابتغو ولتو ایما اغسیز کتب اللہ لکم چا اللہ مقرر کلیستا دفارا واللہ نکلیستا دفارا اسی شیر اولاد د نیک اولاد نیت وکړي دا ولړ او
بعضی معنی کی ما کتب الله لکم من ما احل الله لکم اغه سچ الله دل حلال کړي اغه طریقه اختیار کوي وړه ټوله وکلو واشربوا خوراک او استاک بکوي حتا تر دې پورې تبين لكم الخيط الابيض چې خخکار شي تاسو ته اغه تار سپین من الخيط الاسود دا اغه تار تور نه من الفجر چې سبا دی اول کې وسره دا من الفجر ټکی نو نازل من الفجر اول نو نازل حديث البخاري کې راځي بعضي صحابونه بده کې خپل اجتهاد کې خطا شو اغه بده سکار کول لکه پای کې یو عدی ابن حاتم رضی الله عنه هم اغه بده دوه پړی یا تارونه را واخست هغه زمانہ کې دا لیټرو پروګرامونه خنو بجلی میجلی بالخ لاندې به کې خود خپل تکیه نه تر هغه پوری به خوراک کو چې سو پوری وسار کې دون رانه نه ولګیدل چې دا تور تاربیل خکاری او سپین تاربیل جدا جدا خکاری ځکه یا تبین کې معنا دادا چې خخ کارش اصل لګلګ چې خکاری نه خخ کارش دا تور تر او دا سپین تر دومره پوری خوراک کول رسول الله صلی الله علیه وسلم لراغه اے د الله نبی ما خدا چل کړی عدی بن حاتم راغه د الله نبی ما خدا چل کړی زه خطر هغه پر خوراک سکاک کو تور تار او سپین تار می بالخ لا نیخې دي ته ګورم چې دومره رڼا را ډیر شي چې بیل بیل ښکاری چې دا تور دی سپین دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایلی انک العریض القفا ډیر پلن سټ دی ښا ډیر پلن سټ والا دی دې دوه معنی دي یو معنی دا ده چ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورتا دا مزاحی الفاظ دی معنا دا تقمقلی پیغمبر صحابی ته دا ویلش خپل مرګره کشر دی او شاگرد دی ته ډیر قمقلی لکه مونږ چاته لګا غټ سټ دی ولې خبره نه پوي دسی مونږ وای دویم دا دین کله عریض القفا دی کی مزاح دی دا الله نبی ته خو دومره پلن سټ دی چې ثابت شپه ورځ دی تل نکړي ځکه سپین تار مراد خو ورځ ده او تور تار نه مراد شپه ده معنا دا چې سپین او تور تار جدا کیږي کم ټایم کې نه څنګه سار کیږي دغه پورې خوراک دی دشمنی ټایم پورې پرسته بیا نشته دی او ته سار شوی نه فجر داخل شوی او بیا د رڼا په انتظار یو خوراکونه کې خزوانی دا کارونه کوي نورستو سره به من الفجر راغی دا لفظ سبه نورستو نازل شي چې ګوره د دې سپین تار نه مراد دی هغه کرخه د سبا چې کله فجر داخل شي سار ټایم ثم تتم الصيام بيتا سوره کې روزا اله الليل تر شپې پورې شپکم ټیم شروع کیږي چې څنګه نور غروب وکړو شپه شروع شو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي ته وای پلار روانو وای کوشا د سوار لینا فجدح لنا لګمولا ستوان متوان برابر کا خوراک چې روزه ماته او ته د الله نبی لیک صبر قرار ادا کله به تر ورځ ده کله به تل چې ما خامش دا ټکی وته دا بای سره د نبی صلی الله علیه وسلم خبرې په مقابل کې به خبره ده الله نبی ته اخر کې غوسه چې خوار شي زته کوشش وکړه ما ته خبرې کې ابي او ته فرمایله ده به ذکر کوي اذا اقبل الليل منها هنا وادبر النهار منها هنا فقد افطر الصائم کله چې شپه د دې طرف نه مخامخ شو دې طرف ته خړه ولګي ده او ورځ د دې طرف نه شاو ګرځول نور پس پناش بس تر روزه دار به روزه ماته ای روزه ماته دیک به لیټواله نه کې ځکه پر روزه مات کې لیټواله کې ولدا دی يهوديانو طریقه ده او دا الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمای زما امت به تر هغه پوری په خیر باندې رواني سو پوری چې ما عجل الفطره سو پوری چې دوی پر روزه مات کې تادی کوي روزه مات کې به تادی کوي وهمي به ځان نه جوړي دسی وهمي یعنی لکه نور اخکاری ته نور خو نشته لګنه بس چ غروب الشمس وشو بس روزه ماته دي کې د ازد عینات سره کېد او لټواله به دي کې نه دی په کار څوک چې لټواله کوي تاسو هغه خلک لګ نوٹ کوي تاخير به کېدای بیل ټیم یې جدا دا به ټیم هم زموږ نه جدا وي وې دي به دې ټیم باندې اذان کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا يهوديانو طریقه ده چې دا روزه ماته لټ کوي لګیا دي نو تاسو به روزه نیسی تر د شپې پورې دلته هغه وخت ذکر کړو دا روزه پوره کړو اوس د اعتکاف خبره کوي
ولا تباشروهن او نزدیکت بنا کوئی دی قلوم بیانو سروان تم عاکفونا و حال دار اچتا سو اعتکاف کو ان کی ہے فی المساجد پا مساجدو کے حال دار اچ پا مساجدو کے اعتکاف کوئی پدس حال کو بی بیانو تا نزدیکت نارا ہوئی البتا دی اعتکاف زیل بی بی ملاقات لرات لیشی اسی خبر اتر اللہ دا جائز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا اعتکاف او بی بی و لقوال را بی کور پوری لگا پرے خودل داس زکہ وجرا خود شنیز دی واپ ابدی کے صحابہ تیرے دے دعا دا اللہ نبی تو دی خرش زکہ شپو سوئی داز ما بی بی دا ورا ماسا سبحان اللہ وی جدا تا سوئی وینا تا سر شیطان دے چرتا تا وسوسہ دروانا جدا خود سو کو چرا بلے انسان پڑھ کے شکون راضی وسوسے راضی داز ما خپل بی بی دا نو کله ملاقات لپاره شي جایز